اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قارون ته چې د ټولې خزانې کړلې واپس، فرعون د خم تباه کړو خپل دریاب کې په خپل اس، او یوازې د مور په تخته باندې پرېښودي، شیداد له د په یو لیخ د جنت کړلو تسلس. یوازې د مور په تخته باندې پرېښودي، شیداد له د په یو لیخ د جنت کړلو تسلس. او په ژوند د په کم عمر باندې توفه کړلو خدایه، محبوبه سې کمکه لګوي د ژوند جنت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ټولو ډېره زیاته مننه او د رحمت شاهکار صاحب ته د هغه په واده باندې مبارکي وایم، او ډېر زیاته مشران ناست دي، ټیم ډېر نه اخلم، څه شعرونه وایم چې ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي. جوهر زمانه جي صرف ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي، تا به هېر کړمه نه سوال نه پیدا کېږي. تا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي، او تا به هېر کړمه نه سوال نه پیدا کېږي. بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي، په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي. بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي، په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي. او دا ملا نه په مذهب پسې بد وایې، زما به تا سره جنجال نه پیدا کېږي. دا ملا نه په مذهب پسې بد وایې، زما به تا سره جنجال نه پیدا کېږي. او زه پیدا شومه که نه پروا مې نشته، خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي. زه پیدا شومه که نه پروا مې نشته، خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي. پښتانه دې تر مثاله پورې لاړ شي، خو محبوبه ورک مشال نه پیدا کېږي. یو نظم به ووایم په قسمونو سالار صاحب، په قسمونو مخلوقات دې پیدا کړي، فرښتې دې د نوره جوړې کړې، تا خپل نور په هر انسان کې دی ټوکلې، حیوانات یې په زرګونو پیدا کړې، تا چې خورې د خپل نوره جوړې کړې، ژوندي خلک دې اسمان ته خېجولې، ته خو کن په یکن رب یې زه بنده یم، ستا په امر باندې وګوره زنده یم، چې ستا شکر پیدا کړم جبر راکا. یو صفت راکې د خپل تعریف پیدا کا، کائنات کې د روح وپوکلو تور کې، خر زنده او خر مرده باندې قادر یې، ته په خر صفت د خر سره به خر زنده او خر مرده باندې قادر یې. ستا قدرت هره ذره ذره کې ښکاري، ته اوبه دې په هوا کې ودرولې، تا د ځمکې نه دایرې راتاوې کړې، ته خالق یې، ته مالک یې، ته مولا یې، ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې، ته الله یې، ته الله یې، ته الله یې. ته خالق یې، ته مالک یې، ته مولا یې، ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې، ته الله یې، ته الله یې، ته الله یې. ستا زرګونه او بشمیر ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه، ستا د رزق ورکړه ډېره ده بې درېغه، اسمانونه دې په څو قسمه پیدا کړل. اکبر الله ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه، ستا د رزق ورکړه ډېره ده بې درېغه، اسمانونه دې په څو قسمه پیدا کړل. ته واحد یې، ته یکته یې، ته مولا یې. ستا زرګونه او بې شمېره مخلوقات دي، په هوا اوبو په ځمکه کې حیات دي، یو بنده او بل ستا ذات په پاتې کېږي، نور دا هر څه به په یو ورځ ختمېږي. لکه غر چې شو فرعون په رودینل کې، څومره زور دی اچولی و بابل کې، تا شعور دی هر بشر ته وربخلې، تا کتاب د راه راست دی رالیږلې، څومره علم دی په دې کې رابخلې، د نبي اخر زمان له برکته زما جمع کړه ګویا له خپل صفته، ما محبوب دی په ثنا کړه ثناخوان، چې خمیش مې په خوله دغه بیان چې خمیش